دستا بسر دبادر او شجاعت نخدا دخو زمونگ دمڑانی او غیرت نخدا ستانا قربان شمدا دمینی محبت نخدا من با پیزان قربان خدا د جمعیت نخدا من با پیزان قربان خدا د جمعیت نخدا زړ پګړې دې پسر خوندو د مزودا وقایدا د نندارو دا وقایدا د نندارو دا وقایدا د نندارو دا اکرا بچی بد مفتی محمود قربان یادیگی تب وارث د پاک نبی اخر زمان یادیگی دنر مفتی اسد محمود بابا جان یادیگی او زمون قائدہ زمون قائدہ زمون قائدہ زمون قائدہ تب فخری پاکستان یادیگی زمون قائدہ تب فخری پاکستان یادیگی تاثر بنا جمعیت نیادودا وقایدا دنندارودا وقایدا دنندارودا دړ پګړې دې پسر خوندو د مزودا وقایدا دنندارودا وقایدا دنندارودا وکرا اللہ دی عمر در لدر زمان گران قائدہ دی کارکنان دا جمعیت پتا قربان قائدہ دی بابا دا سیاست سیاستان قائدہ چرتا برستو نشوتان پا میدان قائدہ دا ایشیا فخری زار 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 دا ایشیا فخری فخری پاکستان قائدہ دا ایشیا فخری فخری پاکستان قائدہ اب کرا پرگا جھنڈا پرگا جھنڈا پرگا جھنڈا پرگا جھنڈا پرگا جھنڈا نخاوتن دا خوشالو دا وقائدہ دا نندارو وقائدہ دا نندارو دا زیڑ پگڑی دی پسر خوندو دا مزودا وقائدہ دا نندارو وقایدا دنندارو دا اکرا نور الامین بچا نور الامین بچا لکم دا جمعیت شیرنا ملگر بایا ما دا ختم نبوت شیرنا دا عقیدی اہل سنت والجماعت شیرنا دیوبندی متل ویم دا حنفیت شیرنا دوستان میں اوری دیر پمین محبت شیرنا
دوستان می اوري ډېر په مینه محبت شیرونه